السلام علیکم دوستانو، خدای چې جوړ روغ یاست. د نن په ویډیو کې زه غواړم چې تاسو سره د لینکس د فایل پرمیشنز په باره کې خبرې وکړم. فایل پرمیشنز په پښتو ژبه موږ ورته د دوسیو اجازه ویلی شو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په لینکس کې فایلونه دي او د فایل سیستم چې دی لینکس یو سیستم جوړ کړی دی، د هغه مطابق دا فیصله لینکس کوي کوم وخت چې تاسو غواړئ چې یو دوسیه وګورئ چې په هغې کې څه لیکلي دي په یو فایل کې، دغه سیستم چې دی دا معلوموي چې آیا تاسو دا اجازه لرئ چې تاسو دا دوسیه وګورئ که نه. نو په دې ویډیو کې به زه تاسو سره وښیم چې څنګه تاسو یو فایل پرمیشنز یې څنګه معلومولی شئ، کوم کمانډ استعمالولی شئ. که چې هم وخت پرمیشنونه یې معلوم شوله، تاسو څنګه کولی شئ چې هغه پرمیشن ووایاست چې تاسو په پوه شئ چې آیا تاسو دا فایل لیدلی شئ که نه شئ لیدلی. او په دریم بخش کې به بیا موږ وګورو چې څنګه موږ بعضې کمانډونه استعمالولی شو چې د هغه پر اساس باندې موږ د یو فایل هغه پرمیشنونه چې دي هغو ته تغییر ورکولی شو. په لینکس کې فایل سیستم پرمیشنونه چې دي په دوه قسمه دي، یو اوکټل ریپرزنټیشن دی او سیمبولیک ریپرزنټیشن دی. نو سیمبولیک ریپرزنټیشن کې چې هلته لیټرز لیکلي او په اوکټل ریپرزنټیشن کې چې هلته نمبرونه لیکلي. موږ غواړو چې د فایل پرمیشن معلوم کړو. د هغه دپاره کوم کمانډ چې موږ استعمالوو هغه ته ls-l ویل کېږي. ls-l معنا لیست لانګ ویو. کوم وخت چې موږ ls-l ووو موږ ته یو لوی لیست راسي په کوم کې چې ډېر معلومات موږ ته راښکاره کوي. اما که موږ ساده ls ووو چې معنا لیست که فایلونه، هغه موږ ته یو په انګلیسي کې ورته وایي شارټ یا ډېر لنډ لیست راښکاره کوي د فایلو د کوم چې موږ ته نور معلومات نه راکوي. مازې راته وایي چې کوم فایلونه دلته په دغه فولډر کې یا په دغه ډایرکټري کې سته، نور نه راته وایي، نور معلومات نه راکوي. او که تاسو غواړئ چې نور معلومات د دې فایل په باره کې وکړئ، تاسو ls-l آپشن ورکوئ چې معنا لانګ ویو راښکاره کړي. کوم وخت چې موږ ls-l کمانډ ووو، تاسو ګورئ موږ ته د فایلو او د فولډرو په باره کې کوم چې په دغه اوس سلیش ټمپ فولډر کې دي معلومات راکول کېږي. دا اوله حصه چې ده دا د فایل ټایپ او فایل پرمیشن په باره کې ده چې دا څنګه فایل دی او کم پرمیشنونه لري. دا چې دی دا اکسټنډډ پرمیشنز دی، دا په باره کې نن موږ خبرې نه کوو. دوهمه حصه چې ده په هغې کې بیا موږ ته ویل کېږي چې دا فایل چې دی د فایل اونر څوک دی، یعنې دا فایل چا جوړ کړی دی، او بل دا اونر چې دی په کوم ګروپ کې دی. که تاسو مخکې ویډیو لیدلی، ما تاسو ته ویله چې هر یوزر چې موږ په لینکس کې جوړوو د هغه یوزر په نامه باندې یو ګروپ هم جوړیږي. نو بیا که فرض مثال لکه په دغه دلته چې موږ وګورو که دا فایل چې دی دا اډمین یوزر جوړ کړی دی او د اډمین ګروپ کې دی، ولې د کوم وخت چې موږ اډمین یوزر جوړ کړي اډمین ګروپ هم جوړ شو او دی دا ګروپ ممبر دی. او دا دریم سیکشن چې دی دا د فایل هغه سایز معلوموي چې څو بایټه ډیټا پکې کې د څونه د فایل سایز څومره دی. او دریمه حصه چې دا تاسو ته ګورئ، تاسو ته معلوموي چې دا فایل څه وخت جوړ شوی دی او لاست داسې نه دی چې څه وخت جوړ، کوم وخت اخري وخت و چې دا فایل کې یو شی اډ شوی دی یا دا موډیفای شوی دی، نو هغه تاریخ هغه وخت بیا دی چینجوي. تاسو به وګورئ چې بیا موږ په دې کې یو تغییر راولو، بیا به دا وخت دلته تغییر وکړي. نو په دا فولډر کې که موږ وګورو د اول څه دی دا فایل دی، او که تاسو وګورئ د اوله حصه چې ده دلته هیڅ شی نه دی لیکلی، دلته یو منفي نښان دی. دا منفي نښان معنا دا ښکاره کوي چې دا یو نارمل فایل دی. اما که تاسو دا نور فایلو ته وګورئ، دا یو خو رنګ یې مختلف دی او بل دلته څنګ ته ډي لیکلی دی. ډي په معنا د ډایرکټري یا فولډر، دواړه یو معنا لري. داسې یو ډایرکټري ده په کوم کې چې نور فایلونه وجود لري، نو په دا خاطر یې رنګ هم تغیر کوي.
نو که موږ راسو د پرمیشن خواته یو فایل چې دی درې پرمیشنونه یو ریډ دی یو رایټ دی یو ایگزیکیوټ دی آر معنا ریډ دبلیو معنا رایټ ایکس معنا ایگزیکیوټ ایگزیکیوټ کوم وخت چې تاسو بعضی داسې فایلونه بعضی فایلونه لکه ټکسټ فایل هغه نه ایگزیکیوټ کیږي که تاسو یو مازی یو فرض مثال یو مقاله یا یو شی ټکسټ پکې لیکلی هغه ایگزیکیوټ کیږي نه اما بعضی داسې فایلونه دي چې هغه ایگزیکیوټ کیږي په هغه کې داسې چې کمانډونه لیکلي یا فرض مثال تاسو یو پروګرام پکې لیکلی او تاسو غواړئ چې دا فایل کې چې کوم پروګرامونه یا کوم کمانډونه لیکل شوي دي هغه رن سي دا هغه لپاره بیا تاسو ایگزیکیوټ پرمیشن باید ولري او بیا د فایل ایگزیکیوشن یو طریقه هم ده چې هغه بیا زه اوس وروسته په ویډیو کې تاسو ته ښایم نو که موږ راسو وګورو دا پرمیشن چې دی دا درې حصې لري که تاسو دا ټول حساب کوئ دا دغه اول منفي څه علاوه دلته به نه سپیس وي نه سپیس په دا معنا چې اول درې حصې چې دی هغه د دغه فایل د یوزر په باره کې یا د اونر په باره کې دي چې څوک د فایل یوزر دی یا چا دا فایل جوړ کړی دی یا اونر څوک دی د هغه څوک کوم پرمیشنونه لري او دوهمه حصه بیا د هغه ګروپ په باره کې ده کوم چې د فایل اونرشپ لري فرض مثال اوس په تاسو example .sh فایل ته وګورئ په هغه کې د ګروپ د فایل اونر چې دی اډمن دی اما د فایل ګروپ چې دی هغه هم اډمن دی نو دا دوهمه حصه چې د RW دا پرمیشنونه مشترک ښکاره کوي چې که فرض مثال په دا ګروپ کې په یو ګروپ کې خو مختلف یوزران هم کېدلی شي نو هغه یوزران چې په اډمن ګروپ کې دي هغه کوم پرمیشنونه لري هغه دغه دوامه حصه مشترک ښکاره کوي د دې څخه بر علاوه خو یو خو د فایل مالک سو یا یوزر سو یا اونر سو دوهم هغه یوزران سول چې کوم چې په دا ګروپ کې دي کوم چې د فایل اونر دی نور هغه یوزران چې هغه نه د فایل اونران دي او نه په دا ګروپ کې دي د هغو څه پرمیشن دی هغه دغه درېیمه حصه مشترک ښکاره کوي نو که موږ وګورو کوم چې د فایل اونر دی هغه ریډ او رایټ پرمیشن لري او کوم چې د څوک چې په دا ګروپ کې دي هغه هم ریډ او رایټ پرمیشن لري او نور چې دی هغه یوازې ریډ پرمیشن لري یوازې دا فایل ریډ کولای شي اوس به وګورو چې دا پرمیشنونه به سره چک کو نو که زه راسم خپل دا یوزر معلوم کوم ولیکم هو ام آی دوی ماته وایي تا اډمن یوزر یې نو اډمن یوزر چې دی هغه ریډ او رایټ پرمیشن لري نو که زه دا فایل په یو ټکسټ ایډیټر کې خلاص کړم که تاسو وګورئ دا یو باش سکرپټ فایل دی کوم کې چې بعضې کمانډونه ما لیکلي دي نو زه که فرض مثال دلته ولیکم بل کمانډ چې کیټ یا اکو نو زه بیا راسم دا کنټرول ایکس او زه غواړم چې دا سیف کړم داسې دا وګورئ ما سیف کوي اوس که غواړو چې بیرته دا فایل ووایو چې دا رښتیا دا کوم شی چې موږ ور اډ کړي هغه په کې دی تاسو وګورئ دا ور اډ شوی دی اوس به بیا ولاړ شو هلته که تاسو وګورئ 11 یولسو 27 دقیقې باندې د اخري پلا دا فایل اپډیټ شوی و که موږ ls ماینس l وګورئ یولسو 40 دقیقې دی نو دا چونکې اوس موږ یو شی ور اضافه کوي په دا خاطر دغه وخت یې هم تغیر شو اوس که چونکې تاسو دا ولیدل چې په دې کې بعضې کمانډونه دي چې هغه ما لیکلي دي زه غواړم چې دا کمانډونه دا فایل اکزیکیوټ کړم نو د اکزیکیوټ کولو دپاره که تاسو وګورئ زه هېڅ پرمیشن نه لرم نو که اوس که فرض مثال د اکزیکیوشن کمانډ داسې چې تاسې ډاټ سلیش اگزامپل سچ ولیکئ پرمیشن ډیناید نو اوس که زه غواړم چې دا چینج کړم نو زه ولیکم چې چینج موډ نو زه ورته وایم چې یوزر ته پرمیشن د اکزیکیوټ ورکړه و example ډاټ sh نو دلته ما ولیکل کمانډ چې کوم چې دا پرمیشنونه تغییروي هغه ته چې موډ ویل کېږي یا چینج موډ بیا زه ورته وایم چې و یوزر ته او ور اضافه کړه یوازې د اکزیکیوټ پرمیشن نو که موږ دا اوس داسې شو کو اوس بیا ولاړ شو ls ماینس l
که تاسو وګورئ اوس د دغه فایل رنګ زرغون شو او په دا او تاسو دا وګورئ که دلته RW او منفي و دلته RW او X دی او یوازې یوزر ته ما دا پرمیشن ورکړي که تاسو دلته وګورئ. اوس نو که غواړئ چې دا فایل اکزیکیوټ کړو example.sh وایي دا دی چې دا کمانډ اکزیکیوټ شو دغه کمانډونه چې ما پکښې لیکلي وه دا ران شوله په دا رقم دا فایل اکزیکیوټ شو. اوس که فرض مثال موږ لاړ شو وګورو چې که یو بل یوزر یې چې نه په دا ګروپ کې او نه دا فایل اونر یې آیا هغه رښتیا اوس دا فایل چینجولی شي که نشي چینجولی نو موږ به یو بل یوزر دی د ټیسټ یوزر په نامه هغه ته به ولاړ شو هغه یوزر ته به چینج شو. SU test ls چې زه ووایم هغه فایلونه دي ls minus l تاسو وګورئ اوس دا یوزر چې دی دا چونکې ادر دی که زه ولیکم چې ګروپس اول به زه ولیکم چې OMI دی ټیسټ یوزر دی که زه ګروپس ولیکم دی یوازې په ټیسټ ګروپ کې دی نو معنا دا دی چې دا دوهمه حصه هم په ده باندې په دې کې نه اپلای کېږي. نو اوس که زه ولیکم چې کیټ چې زه غواړم دی یوازې دا فایل ووایي دی ویلی شي اما که زه اوس ورته ولیکم چې دا فایل اپډیټ کړه ګوره تاسې وګورئ is unwritable file example.sh is not writable دی دا فایل نشي اپډیټولی په دا خاطر چې دی نه په ګروپ کې دی نه په څه شي کې دی موږ داسې کوو نو دا یو مثال دی. اوس به موږ دی دا ګروپ ته ور اډ کړو او بیا به وګورو چې بیا دی کوم پرمیشنونه لري. نو کوم کمانډ چې د دې دپاره استعمالیږي هغه ته یوزر موډ وایي یوزر موډیفیکیشن. نو که موږ غواړو چې د یو کمانډ ټول اپشنونه معلوم کړي man user mod نو یوزر موډ کمانډ کوم چې تاسو وګورئ چې موډیفای یوزر دی او موږ په ماینس A option append option استعمالوو چې add the user to a supplementary group use only with -G option. که فرض مثال موږ دوه رقمه تاسو یو یوزر چینجولی شئ چې تاسو یو د یو ګروپ څخه دی راوباسئ یو بل ته ور واچوئ او اپند معنا دا دی چې که دی په دا ګروپ کې دی اما موږ یو بل ګروپ ته هم ور اضافه کوو او تاسو دلته وګورئ دلته لیکلي دي چې use it with -G option نو موږ به د -G option سره دا استعمالوو. که موږ راسو -G option -G معنا شورت چې دی -capital G دی او لونګ چې دی ګروپس دی ګروپس دا دی چې موږ په یو وارې دی په څو ګروپونو کې اډ کولی شو. نو که موږ دلته راسو اوس که غواړئ چې د مین پیج ته څه ولاړ ووځو موږ کیو ووهو کیو چې مو ووایي نو موږ بیرته خپل ټرمینل ته رالو. نو اوس مشکل دا دی چې اوس ټیسټ یوزر چې دی هغه اډمین یوزر نه دی. کوم وخت چې که تاسو غواړئ چې دا فایل دا یوزر موډیفای کړي که موږ دلته ولاړ شو هلته په تشریح کې موږ ته لیکلي وه چې modify system account files. نو system account files چې دی دا یو اډمین دا کار کولی شي چې system account فایلونه موډیفای کړي او اپډیټ یې کړي او په هغه کې یو یوزر راولاړ شي او بل ته ور اډ کړي. ټیسټ یوزر خپل دا کار نشي کولی او موږ به ټرای هم کړو که فرض مثال ولیکو یوزر mod -A -G او کوم ګروپ ته موږ ور اډو اډمن ګروپ ته ور اډو او کوم یوزر موږ ور اډو موږ ټیسټ یوزر ور اډو. کوم وخت چې تاسو داسې ووایي دلته تاسو پرمیشن ډیناید ایرر راشي په دا خاطر چې موږ کین ناٹ لاک دا فایل چې دی دا دی نشي اپډیټولی ولې دی پرمیشنونه نه لري. نو موږ به بیرته اگزیټ شو کوم وخت چې اوس موږ چالو روټ یوزر شو روټ یوزر چې دی هغه اډمین یوزر دی نو هغه دا فایل اپډیټولی شي. نو اوس که موږ هغه کمانډ بیرته ایستو یوزر موډ -A -capital G admin او ټیسټ چې ور واچو دا دی فایل اپډیټ شو. اوس که موږ بیرته
ټیسټ یوزرز او ولیکو چې ګروپس تاسو وګورئ چې تاسو اوس موږ په اډمن ګروپ کې هم یو او په ټیسټ ګروپ کې هم یو. اوس که موږ لاړ شو ls -l وو نو که تاسو په یادو مخکې موږ فایل نسوای اپډیټولی دا example.sh فایل. اوس که زه وغواړم چې دا فایل اپډیټ کړم زه نانو ټکسټ ایډیټر ته ځم او تم چې example.sh دا اپډیټ. اوس ګورئ دلته پخوا هلته یو سور تشریح کړی شوی چې تاسو دا فایل نسئ اپډیټولی دلته که وګورو دا فایل مو اپډیټ. اوس که زه غواړم چې دا اخري لاین د دا فایل څخه ایسته کړم Control X Shift Y permission denied. نو موږ تاسو ولیدل چې موږ ته access denied error راکوي. نو که موږ وغواړو که موږ اوس ټیسټ یوزر یم ګروپس چې وګورم کنټرول سي په اډمن ګروپ کې هم یم اما که موږ ls -l وګورو او د example.sh فایل پرمیشن وګورو یوازې یوزر چې دی یا اونر چې دی هغه ریډ رایټ اکزیکیوټ پرمیشن لري او نور چې دی ګروپ هم ریډ لري او ادرز هم ریډ لري. اوس راځئ چې موږ پرمیشن و ګروپ ته ورکړو چې د هغه دا فایل رایټ کولی هم سي. نو موږ چینج مود موږ غواړو چې ګروپ ته د رایټ پرمیشن ورکړو او د فایل نوم چې دی هغه example.sh دی not permitted او په دا خاطر چونکې اوس دا هم یو سیکیوریټي څه شی دی فیچر دی د لینکس دا یوزر چې دی ټیسټ یوزر دا دوغونده پرمیشن یا صلاحیت نه لري چې هغه کوم فایل چې دی اونر نه وي هغه کې تغیر راولي یعنی د هغه پرمیشن ورته تغیر کړي. په دا خاطر دی که فرض مثال موږ یو اپلیکیشن په دا سرور کې په دا کمپیوټر کې رن کوو او هغه څوک هک کړي او هغه یوزر چې هغه کوم چې د اپلیکیشن رن کوي هغه ټیسټ یوزر یې دا یو رقم یو کنټرول لګول شوی دی د لینکس لخوا چې هغه په سیسټم فایلونو یا کوم فایلونه چې په ده پورې اړه نه لري په هغه کې دی تغیر نشي راوستلی. نو کوم وخت چې موږ یو اپلیکیشن په یو لینکس سرور کې رن کوو د هغه دپاره موږ داسې یو یوزر جوړوو لکه د ټیسټ یوزر او هغه یوازې په یو کوچنی بخش د یا فولډر کې یا یو سیکشن د کمپیوټر کې موږ هغه کوم فایلونه چې د هغه اپلیکیشن مربوط دي پر هغه باندې دې ته دغه یوزر ته پرمیشن ورکوو چې دی دغه فایلونه ویلی سي او اکزیکیوټ کولی سي د هغه ته د باندې دی کار نسي کولی. ولې که دا اپلیکیشن چې دی دا څوک هک کړي بیا نو د هکر چې دی دا په یو کوچنۍ ساحه کې د کمپیوټر د باندې نسي راوتلی او په دا خاطر باندې لینکس کمپیوټرونه او سرورونه محفوظ دی او بنیاد هم دغه دی دغه فایل سیسټم دی چې ما تاسو ته وویل. نو دلته ګورئ زه غواړم چې دا فایل ووارم example.sh زه په اډمن ګروپ کې هم یم اما چونکې دا فایل اونر زه نه یم زه چې غواړم چې د دې پرمیشن ور چینج کړم چې زه وغواړم چې دا فایل اپډیټ کړم یا دا موډیفای کړم دی ما ته وایي ته دا نسې کولی. دا کار چې دی دا د اډمن یوزر دی. نو کوم وخت چې تاسې غواړئ چې یو اپلیکیشن ډپلوی کړئ په لینکس سرور کې همیشه هغه یوزر چې د هغه فایلونه استعمالوي یا دغه اپلیکیشن رن کوي هغه ته په ټولو کې هغه کم پرمیشنونه ورکړي یا په انګلیسي ورته وایي مینیمم پرمیشنز باید موږ ورکړو. اوس موږ به زه به چینج سم و یا به روټ یوزر ته چینج سو یا به بیرته اډمن یوزر ته چینج سو. بیرته به اډمن یوزر ته چینج سو ولې روټ یوزر خو تاسو ته معلوم چې هغه اډمن دی ټول کار کولی سي موږ نه غواړو نو باید همیشه چې تاسو په لینکس کې کار کوئ د روټ یوزر څخه استفاده مه کوئ. یو خو د سکیورټي په نکاح څه دی دوهمه خبره دا ده چې روټ یوزر چې دی هغه فول پرمیشن لري
نو که خدای نخواسته تاسې داسې یو فایل ډیلیټ کړي چې په کوم باندې ستاسې ټول کمپیوټر خرابېدلی سي، دا یو رقم یو سیفټي نیټ دی چې که تاسې یو نارمل یوزر یاست پر هغه سیسټم فایلونه چې دی هغه همیشه ستاسې په کنټرول کې نه وي. که تاسې غواړئ چې په هغې کې تغییر راولئ یا شی راولئ، تاسې پرمیشن ډینای کېږي، تاسې بیا چورت وایئ چې وواله زه څه کوم، کېدای سي ما په غلطي کې فرضاً دا یو سیسټم فایل ما ډیلیټ کوی او هغه ما راوګرځوي. نو په دا خاطر بهترینه طریقه همیشه دا ده چې تاسې هېڅکله روټ یوزر استعمال نه کړئ. نو اوس به زه څه شي سم اگزیټ سم، اوس زه روټ یوزر شولم چې بیا اگزیټ سم، زه اډمین یوزر شولم. اوس که لاړ شو سی ډي سلاش ټمپ ته او ls ماینس lo، تاسې ګورئ چې و اډمین یوزر ته ګورئ دا فایل رنګ هم چینج شو په دا خاطر چې د اگزیکیوټ پرمیشن لري. اوس به موږ راسو، موږ به وایو دا فایل چونکې موږ یې اونر یو د دا فایل، موږ به ورته وایو چې ګروپ ته پرمیشن ورکړه د رایټ او پر example .sh فایل باندې، او اسکه فرض کمانډ دا وری بغیر کوم ایرر اگزیکیوټ شو او که تاسې وګورئ رایټ پرمیشن ورکول شوی دی، دا تغییر شو نسبت ودې ته. که دلته وګورئ دلته یوازې آر او دلته آر ډبلیو دی. اوس به موږ لاړ شو د دا څخه وځو بیرته به روټ یوزر شو، نو اول به روټ کېږو او سوري ټیسټ یوزر به شو ټیسټ. نو اوس کوم ls ماینس l، اوس هلته پرمیشن مشترک کول شوی دی. اوس که زه وغواړم چې example dot sh، اوس که زه راسم دلته فرض مثال بل کمانډ چې زه وراچوم هغه ls ماینس lh دی. زه راسم کنټرول x shift y، بیا پرمیشن ډیناید. دله موږ ته پرمیشن ډینای ایرر موږ ولیدی په هغه کومه چې موږ غوښتله چې دا فایل د یو ټیسټ یوزر په رنګ اگزیکیوټ کو. په هغه کې مشکل دا و چې کوم فولډر کې چې دا فایل و ورې ټیسټ یوزر هغه پرمیشن نه درلودی. نو ما دا فایل موف کړی د سلاش ټمپ څخه هغه فولډر ته. که موږ ولاړ شو د دغه ځای ته وځو او ls ماینس l وکړو، ما دا فولډر ته فول پرمیشن ورکړی دی. که تاسې وګورئ یوزر ریډ رایټ اکزیکیوټ، ګروپ ریډ رایټ اکزیکیوټ او ادرس ګروپ رایټ اکزیکیوټ، او دا اونر چې دی وی باکس یوزر دی او ګروپ چې دی وی باکس یوزر دی. اما موږ چې دا کوم یوزر چې موږ استعمالوو هغه ټیسټ یوزر دی. نو ټیسټ یوزر چې دی په ادرس کې راځي، نو ادرس چې دی هغه ټوله پرمیشن په دا فایل کې هم لري او دغه فولډر کې هم لري، او څه چې فایلونه په دا فولډر کې دننه دي په هغو ته هم ما پرمیشن ورکړي. تاسو ښکاره کوم چې کوم کمانډ. نو اوس که موږ ولاړ شو سی ډي وی باکس یوزر ته ls ماینس l وکړو، تاسو کتلی شئ چې موږ پر ټولو شیانو باندې ټولو فولډرانو باندې که ډیسکټاپ دی که ډاکیومنټس دی که دا دی دا ټولو باندې موږ پرمیشن لرو. دا د سیکیورټي د نګاه څخه بهترین پرمیشن نه دی، اما ما غوښتله چې دا مشکل حل سي او دا پرابلم حل سي، نو په دا خاطر مې فول پرمیشنونه ورکړه. نو که تاسو اوس دلته وګورئ دا example.sh فایل دی. دا example.sh فایل کې یوزر چې هم دی فول پرمیشن لري او ګروپ چې هم دی هغه فول پرمیشن لري، یعنی ریډ کولای هم سي دا فایل ګروپ او رایټ کولای هم سي او اکزیکیوټ کولای هم سي. نو اوس که موږ راسو او دلته دا اپډیټ په دا فایل example.sh، نو ls ماینس lh ما دا کمانډ دغسې وراچولی. اوس به زه ولیکم چې echo کنټرول x shift y وګورئ هغه اوس که زه غواړم چې دا فایل وګورم چې رښتیا دا سیف شوی دی که نه دی، دا کوم تغییر چې موږ پکې راوستی دا دی تاسې کتلی شئ چې دا څه شي. اوس که موږ راسو چې اکزیکیوټ یې کړو، د اکزیکیوټ کولو لپاره تاسو ته مخکې هم دا کمانډ درښولی و ډاټ سلاش چې ووایئ
ګورئ یو دا دی دغه ایکو سټیټمنټ پکې راغلی کوم چې که تاسو پروګرامینګ کړی وي لکه یو پرنټ سټیټمنټ غوندې دی او هغه فایلونه یې لیست کړله. نو اوس خبره دا ده چې موږ څنګه دا پرمیشن ما تاسو ته دا کمانډونه در وښوله، خو بیا هم بیا بې ځای وارې په خلاص طریقه کې دوه رقمه موږ کمانډونه دوه آپشنونه دي. یو چې په موږ لکه read, write او execute پرمیشنونه ورکولای شو په کمانډ کې، په چینج موډ کمانډ کې، او یو بیا نمبرونه هم دي. که فرض مثال اوس موږ راسو زه به د ټیسټ یوزر ته اگزیټ سم او اډمین یوزر ته cd/home/user -l. اوس که موږ چونکې پر د نورو فایلو باندې کار نشو کولی، یوازې پر اگزامپل ډاټ ایس ایچ باندې وګورو. که غواړو چې زه وایم چې دا ګروپ یوزر دی، څوک چې په دا ګروپ کې کوم یوزران دي هغه دې دا فایل نه ماډیفای کوي، هغه دې نشي اپلوډولی دا فایل. زه راځم چې موډ بیا ورته لیکم چې ګروپ ماینس رایټ او کوم فایل اگزامپل ډاټ ایس ایچ. اوس چې دا وکړئ ls minus l چې راغلاست، ګورئ که دلته تاسو وګورئ دلته w دلته اوس w ځینې واخیستی. اوس که زه وغواړم چې د اگزیکیوټ کمانډ هم ځینې ایسته کړم چې د اگزیکیوټ دا فایل اگزیکیوټ کولی نشي، بیا زه لیکم چینج موډ ګروپ ماینس x او example dot sh. اوس به راسو بیا به وګورو ls minus l چې تاسو وکتله، ګوره د اگزیکیوټ هغه x هم د دا ځای څه ایسته سو یوازې ده. اوس که زه وغواړم چې هیڅوک د یوازې د اډمین یوزر دغه فایل ویلی سي، نور که په دا ګروپ کې هم کوم یوزر یا د باندې یوزر هغه به نه دا فایل ګوري، نه به ویلی سي او نه به اگزیکیوټ کولی سي. د هغه دپاره بیا چینج موډ ګروپ ادر ماینس r او example dot sh. اوس که موږ راسو ls minus l کو تاسو وګورئ چې هغه څه ټوله پرمیشنونه واخیستل سوله. یوازې هغه څوک چې ګروپ اونر دی هغه دا فایل کتلی سي، اپډیټ کولی سي او اگزیکیوټ کولی سي. نو دا یوه طریقه ده. فرض مثال بل رقم تاسو دا کمانډ چې تاسو استعمالولی سي هغه داسې کولی سي چې فرض مثال ته وایي ګروپ ایکولز ټو ګروپ ته فرض مثال زه ورکومه read, write, execute او others equal to یوازې read او دا example dot sh. تاسو غواړئ چې مختلف اپشنونه استعمال کړئ. اوس که موږ وګورو ls minus l تاسو وګورئ ګروپ ته read, write, execute ورکول سو او others ته یوازې read اپشن ورکړل. نو که فرض مثال تاسو غواړئ چې مختلف یوزر او ګروپ او ټول ته په یو وارې مختلف څه شي ورکړي، دا هم کېدلی شي. نو دا یوه طریقه ده. بله کومه طریقه چې ده هغه ته اوکټل وایي. اوکټل یو نمبر دی. دا نمبر چې دی هغه نمبرونه ټوټل پرمیشنونه چې دي read, write او execute دا چې دی ټوټل 7 دا نمبر چې دا هغه 7 دی. په هغه 7 کې 4 چې دی فور چې دی د ریډ دپاره دی، 2 چې دی د رایټ دپاره دی، یو چې دی د اگزیکیوټ دپاره دی. دا سره جمع کړئ اووه کېږي. نو اوس که موږ راسو دلته که فرض مثال زه ووایم ولې دا طریقه چې ده دا ډېره اوږده ده. که اوس که زه ووایم چې زه ګروپ او د یوزرانو څخه ټوله پرمیشنونه اخلم او یوازې یوزر ته ټوله پرمیشن ورکوم. نو زه ولیکم چې موډ بیا زه څه 7 چې دی ولې ریډ رایټ او اگزیکیوټ پرمیشن ما ورکړي ګروپ ته یوزر ته، بیا د نورو څخه ټوله پرمیشنونه اخلم 0 اووه example dot sh. اوس که تاسو راسئ دا وګورئ ګوره ټوله پرمیشنونه ځینې واخیستل سوه. نو د دې دا نمبر
که اوکټل نمبر تاسو استعمالوي دا نسبتاً یو اسانه طریقه ده. که فرض مثال اوس موږ غواړو چې یوازې د ایگزیکیوټ پرمیشن د یوزر څخه واخلو او د نورو ته ریډ پرمیشن ورکو، نو کوم چې مونږ او زه ولیکم چې 6 چې دی ایگزیکیوټ 1 دی، نو هغه چې یو ځنې منفي کې دا 6، نو د نورو ته چې ریډ پرمیشن ګروپ او ادرس ته 644 example.sh بس چې دا وایي ls minus l تاسو وګورئ چې هغه د پرمیشنونه تغییر شول. نو دا یې بله طریقه ده د فایل پرمیشن جوړولو. نو په دا ویډیو کې لکه څنګه چې تاسو ولیدله موږ دا ټوله شان کور کړه. تاسو په خپل هم ولیدله چې کوم وخت چې یو یوزر په یو فایل باندې پرمیشن نه لري هغه ته پرمیشن ډینای ضرور کول کیږي. دا څنګه یو سکیورټي بخش دی، هغه تاسو ولدي چې دا څنګه یو سکیورټي فیچر دی چې دا موږ ته اجازه راکوي چې یوازې یو یوزر ته یو محدود فایلونه اجازه ورکړل سي او نور فایلونه دی نسي کتلی. نو دا چې دی دا یو سکیورټي فیچر دی د لینکس. نو خدای دې وکړي چې تاسو د ویډیو څخه فایده اخیستې او دا شی مو زده سوي. بیا هم که تاسو کوم سوال لرئ هغه د ویډیو په کامنټس کې پوسټ کړئ، زه به انشاءالله تاسو ته جواب درکړم. نو خدای په امان. سلام علیکم.